ماهی صافات ما شو نوسم پڅالوره ما کی شروع کړه نو په لړ تصنیف طالب چې کې چې دا بیسات څلوري سي دا کتاب دی نو چې هغه اخلاصيږي بل بکسي شروع کړي نو په سورات کې بیا درې بابونه دي او یو باب نه آیات پورې دي او بل دویشتم پورې دي او بل د اخیره پورې دي نو د دې دوه تلاوت شوه په دې اول کې پنځه خبرې دي اول دعوه د توحید دا او بے زجر بی انکاری الاخرات تے بے بشارت تے بے تخویف دنیا اخروی او بے دا حل علم نا دلیل نقلیم پکی پدی میس کشتا ویراللزین اوت العلم فلن حاصل دا دے دا چار اصول ذکر پکی دے او توحید الحمدللہ بالقیمت وقال اللزین کفروا لا تاتین الساعة او درم صداقت قرآن الذي انزل اليك من ربك والحق اصل لهم پیغمبر صداقت وقال الذين كفروا لنذلكم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق صلور وصول ذکر پا دے اولانی باب کشو الحمدللہ اغا صفات چی دا کارسازی دی یو اللہ لر دی اغا اللہ چی دلر اسمانون والا اغا چی پس مکہ کی دی دی لر اللہ اندی اللہ لر حمدون دی پا آخرت کی اللہ دے حکمت والا خبردار خمانا دلی روح المانی او اب سعود کڑی دا چه لهو ما پی سماوات خلقن و ملکن مداری کوئی پیدا کریم دیاغا ملکم کی داغا چلیگی غلبم پا کی داغا دا او روح المانی وی اللہ لردی دا طول نجده ایجاد پیدایش ما اللہ کرده ملکم کی دا اللہ دے تصرفم کی دا اللہ دے او ختمی بے ما اللہ جند و مرگم دا اللہ پا اختیار کی دے اغا ذات چه دلرا ما فی سماوات و ما فی الارض اغا چه اسمانون کی عظمک که دی اللہ الحمدون دی پا آخرت کی سر نس لس کی تیر شیو سر عراب دری سالوخ کی چه جانتیان کلد جانت پا نعمتون و مالا مال شی و آخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین حمدون باوی خوب دی اصال رازی چه دا ذکر و اذکار التفسنگ لازمه ذکر قیامت خو چه ده دار و تکلیف نده مکلفال خو پو دنیا کی نجواب مفسرین که سروران و تلززان حمدنه چه وی نو ده تلزز ده پاره بیوی دانه چه پا ذکر ده موظف ده اللہ حکمت والا خبردار پوی گی پاغا چه نوزی فزمکا چرا وزی ده زمکینا تو خم نوزی میوی او دارنگی او بزم کرا کاغیا چی راوزی او بطی را خود کیگی اگا چی نازلی گی دو بارانا ملائک او دارنگ بارانون اگا چی خیجی بارا ارواخی جی عملون خیجی اللہ بخون که امین ربان وای کافران نبرازی منگتا قیامات وی ولینا پر اب میری قسمی لطاتی انکم خام خارازی بتاستا پدس رب عالم الغیب چی خبر دے پا غیبو سرینس دری پانزوز کی ترشیو التم پا اس بات تا قیامات باندے قسم و دعو او تغابن ہون کی وراشی ما تاستا لطیفہ ویلی و ابن کثیر فرمائی چه دا درے زین دی چالله نبی تا ہوئی چه پا اس بات تا قیامت قسمکا سلورم زیولا نئی نو پٹی گی دا اللہ نا پا اندازہ دا زرے بر آسمانون نا پکا تزمکا کی نو وڑو کیا دا زرے نا انو لئی مگر پا کتاب آزیہ کی دی علت تا قائم دلو دا قیامتا چا ظالم و مظلوم فرق پا کار دے دا تالح او دا شقی او دا سعید فرق پا کار دے دارنگی عقلم دا دے تقاضا کئی چه خلق و عملو نکلی نو یوم الجزا والا پکار دا چه بدلار که اللہ کسان تی جمان را وڑی عمل صالح که دا دیل را مقبره دیز قیزت من و کسان چه کوشش که پاعتن زمان که عجز که پخپل خیال اللہ دا کسان دیل را عذاب دی علین در دناک من ریزین دی مخی کڑی دناکار عذاب نا اوین یا کسان چور کڑی شه ده علم ها کتاب چه نزید شه تا طرفستان حق او خودن که طرف دلاری زرورستا ایلی شوی ما چا تا سلوڑو مسل وای کافران خودن و کتاس سڑی خبر در که تاس تا ازا مزدکتون کل چه پتی پتی شه پورا پتی که دل تاس و پیدایش نوی کی وی تاڑی پا اللہ دروغی آپ دی لیوان تو
دروغ دی په دوه قسمه جوړول، یو قصدی دروغ افترا علی الله، ایا لیوانی شوی نو قصدی دروغ نه وای او لیوانی دماغ کار نمی کند، نه یا په دی جننا لیوان تو، بلکې آ کسان چې ایمان راي په آخرت په عذاب گمراهی لري کی دي تخفیف دنوی ای نه ګوري دي هغه چې مخکې دی نه چې رستی دی مینه سما د بارانه ولارز او د ځمکې نه کو غاړو بمنډ دی لر په ځمکه یا بر او غرځو په دی کې سفن ټوټه د بارانه، یقینا په دی کې نخې دي د هر باندې منی رجو کون کی د پارا دیم باب د تلاوت شوی زی پوری اول پا کی دا داود علیہ السلام نا دلیلی نقلی او بید سلیمان او دیم خبرا نا پی دل مغیب دا پیرانونا پلما خر را تبینت الجین او دلیم دا سبا و علا واقع دا پارا تخیب پی دنیاوی چه دیر آباد ملک خوشیر کے وکا اللہ پیڑانگا کلا او سالورم والا قصد دا قالیهی ابلیس و زاننا پا خلق و بعد ابلیس پل گمان پورا کر دا سالور خبری خلاصه یقینان ورکړی نو داود علیه السلام ته د خپل طرف نه فضله مهربانی ای غرون اوی بیماهو و تسبیح ووی ددسا و تیر او ای مرغو جبال منادا مفرد معرفا مبنی علی الزما او تیر پی وراتب دی نو په محل عطب دی خپ علا پزی ندی محل دی یا جبال و نصب دی کنو مپل بیهی دا یا ار پی ندا قائم مقام یادو جبال و محل دا مپل بیهی که دی دا نصب نتیرا دا غپ و محل ور عطب دی دا زر زکار کردی و علن آله الهدی دا نرمکڑی ما دلر وسپنا وسپنا چی و ندام بلا نرم چلولی و او دا با سچلی دلا ا انی عمل چې جوړاوه سابقه اس کرے اندازہ کو پکړو کې عمل کو انې زستا اس په عملونه لري دین کې د پلار ولا سخ نه سخ شه اوس په نتابې کړو او د زیل پاره ولا بعد او تابې کړو سليمان السلام لسیلې غدوا د سار مزل به شهر په اندازہ د میشتي ورواه او د مازیګری مزل به شهر په اندازہ د میشتي و پدې باندې ابن کثیر لیکلی دی چې سحر بیت المقدس کې د پای تاخو نو دبا په تاخ کې ناستو نو داغه استخور ته ولاړو اول ته به غرمه تیر کړو نو بیا به مازیګری کې روان شو نو په یابی ته به کابل شپه به کابل کې کولا او د بیت المقدس او د استخور په مینځ کې دیو میشتي سفر او به بټنو لا کشو ملکان بیا به رسیدل او استخور کې به مازیګری ټیم به بیا تاخه وټنو والا نشپیل و کابل تلال نو پای بی تو بی کابل شپا بی کابل کی کولا ابن کسی دریم جل پینزه سوا اتیش ادا غمل تبراتا دینا معلومی گی چه کابل دا اغ زمانه نا دا آباد دی دا دیر پخوانا دا آباد دی چه دی با والا راتلا او دال تبی کابل کی شپا کولا دار یه قرطبی چاو دا جل 209 اغم لیکلی او میان دا دمشق و استخور او ما بین دا کابل او دا استخور که دا میشت مسافاتو چه القرآن سه بغیر چه کابل اصل که گاو بل دا غاو ورشو شین ملک نبی صحابه و عرب خلق چرال او ملک پتح کناغی گاف نشوه لینو کاو بل گافی پا کاو کاب بدل که گاو بل نبی پا که پاسیوانان تخفیف کن کابل نووی تیو خود و آزوان بیا برده تا کابل گشت کابل شده داب که گردان شسته سن نو گاو بل نو زمانگا علیم ده مولانا شیر امین تبلیغ که دیر زین عرب سه تشکیلی نو کیگی دروست نور ملکون سفرین کردی اغیل ما دی عرب تغیلو چه صحابه خو با گاف نشویلی نو ده نرگس نه نرجس جوڑ کرده ده آدارنگی ده لگام نه لجام جوڑ کرده تاسا تول گاف گاف ده او چه عربیانی نو بس که خبر کئی نو قاف پزه گاف وی حرم لچلال شی تبا ناستی التبا شرطی آبل خادم راشی زی با صفا کئی تا تبا گم حج نو حج حجی نه حج جوڑ کرده ده قوم نه گم او چه زنانه گمی حجی گومی حجی ناغی قومی پزی گومی وی طول گاب گاب دی
زم باجوړ ته سودان والا تبلیغ کې راغلی او وخت کې باجوړ کې کلیس علما نه مالګو دی وخت لګول زم کلی ته راولې ګرځې ملي سبم ترجمانی وکي قال الله تعالی من اسن قول ممن دعا الى الله مدا سره بيدا قاف نشي غریبانان ویل غابل غابل نه کابل جوړ کړو سو وسه ټول عربي بیرته غاب کو نو کابل تا ورات او دیو جن تاریخ لیکلی دی چې د سلیمان علیه السلام دی او وزیر نوم افغانو افغانستان دغه په نوم آباد شوی دی او دارنگ صحابه کرام امرا غلی و ابو داود کی رازی عبدالرحمن ابن سمراد عثمان سے زمانہ کی دا ملک چو بے پات حق نصلاة الخوف کابل کی کڑے ابو داود کی دو زیادہ حدیث دے نو دا ملک دا دیر دا پخوان آبادو ولی سلیمان ریح او تابی کڑی ما سلیمان علیہ السلام لسی لئی او دو ها شار چی میشت مزل دا سار مزل دا میشت پانداز او مازیگره دا میشت و اصل نا لہو این القیتر او چلولی مدیل را چی نا دا قیتر دا قلعی دا سو کوئی پا صنعا کی وا سو کوئی پا یمن کی وا نو دا قلعانی چی نی ولا دا اللہ ور کڑی وی چینا دا تانبی میں ور کڑی وی پیران میں اولا تابی کڑی وی افضل تراجیم و من الجین او دا پیرانو نمی اولا تابی کڑی وی سوک روست وی نو مای عمل اغچ عمل کوم خید دتا پیزن در عبد دا و مای زیخ سوچ کگی دا من هم دا دینا دا مر زمان نا حکایت تی ننو زیقو بس کودتا عذاب سزاون که چه کم پیری دا سلیمان علیہ السلام خبر ندامان لی نو دا جهنم عذاب باولار کنو زیقو من عذاب سعید ده ممانا سوچ کگی گی دا دینا دا مر زمان نا نسکو دی تا عذاب سزاون که ملائک با پی جمدارو او دا غسر با یو چابکو و چی دی پیری باسی کناتی راک کر راک کر خزمت پی نکو یا شرق پی تیویست لکه دور لمبا بوا چابک نسو کوئی دا دین آغا دا ملائکی دا چابک شرق دینا دا دنیا سالگی سو کوئی دا داخیر سالگی مپیران مولا تابی کریو یا عملونا جوڑول بیلہو دا پارا ما یشا اغا چی دا بغختامی محاریب دا قلاوننا و تماثیل دا شکلوننا و جپان دا کاسونا کل جواب پشاند جوڑونو حوزونو دون غٹی کاسی بای لکه یو حوز او دا و پا لیل نغرو پرتیو دا زنگل کی با دا لنگری چلی دی زکا لگ پوش کنو پیران پوجانو مرغی پوجانو او دا رگی سانانو و قدور او کٹی راسیات مضبوطی پا نغرو اعملو عملو باسی اعمل کوی آل داود اولاد داود علیہ السلام دا شکر شکری باسی دی لگ دی دا بندگان زمانا شکور شکریستون کی نو پیرانو بولا دا کارونا کول قلاونا بے جوڑاول تماثیل پتوانو سورتونا بے جوڑاول جپان کاسے بے جوڑاولی کل جواب پشاند حوز او قدوری او کٹی راسیات مضبوطی دا پاس دا نغرونا نو داولا غی جوڑاولا بازی مانا کئی زمن شیخ المشایخ مولانا حسین علی رحمه اللہ اغوی دا تماثیل نمرا داو چی کٹونا بے والا جوڑا والا حضرت شاہ القرآن سے بندا مانا کولا خدا یو سبقیت لسانی دے چی دا پخوان را گلے پینڈی شیخ ہم دا مولانا حسین علی دا مانا را نقل کردی آغا پو بلغت الحیران کی دا مانا کردی یعنی چار پایان کٹونا بے والا جوڑا والا خب دے او دلیل کی داوی چای شاہ بیوی چه زبا ده پیغمبر سریازی هم چه پا ما بخزو بیماری رالا نو نزل تانیل میسالی زبا ده کٹ نکوزشون او زان لبمی بیستار اختیار کلا داد شیخ المشایخ مولانا حسین علی نوور الله مرقده دلیل دی و پینده شیخوی چه دا مسامحه شویده زکا مثالی ویلی تیمثال خیلی نده ویلی چه نزل تانی تیمثالی بلکه نزل تانی المثالی مثال کٹتا وی تیمثال پتو جوڑی دوتا وی دارنگی سراج الحنیب سیب چه دا بلغت الحیران دا پاس حاشیه کمکڑی دا ناغم وی چه حدیث کی مثال لپذرا غلی دی
او دغه نه دی راغلی تمثال نه دی راغلی نو دا یو مسامحه ده د مخکې نه شوخو کې را روانه ده نو او اصل هغې دا معنا د دې وجې نه کوي چې پټان جوړول دا معنا دي په جواب ښکاره دی په هغه شریعتونو کې دا رواو زمونږ په شریعت کې دا معنا شوي دي پخوا به جوړېده د نوح علیه السلام زمانه کې هم جوړ کړي وو بیا وروسته د شرک ذریعه وګرځېده فلما قزین علیه الموت کلن چې فیصله کړه په ده باندې د مرګ نو ما درلهم خودنه ونه کړه دې خلکو ته په مرد ده د مر نسبت پیغمبر ته وشو الا دا بتل ارض او خزنده د ځمکې مونږ ورته نه ویو تا کلو چې خوړلې می ساته مسا کوي د امسا امسا ته میسا ځکه وي تا نسی رستوالو ته وایي انما نسی زیاده نو په دې مسا مر لړم سړی د ځان نه لرې کوي زره ناک شی د ځان نه لرې کوي نو مسا ته ځکه مینسا وایي نو دلته یو عجیبه مساله ده د سلیمان علیه السلام په شیشابان د کامرا کې و او ځان پسې بیا ور د دننه جادرک مسا بیې زنې ته ولګول او په مانځه به ودرېده او پیران او دیوانان به سار راله غرمې پورې بیا د بیت المقدس خدمت وکړو بیا به جمعدارانو سوټي کړه ای به سبا راله به ولاړ وی دا به زموږ نه مخکې راغلی کور والا هم دا خیال و چلته به خراس کا کوي چې جومات جوړ شوی نه وي کور ته نه راځي او د هغه نه سا ختې وه څوک کال وی څوک لګ وی کافی موده روح ته وتې وه خو جومات چې کله مکمل شو مکمل شوی خو جزی آبادی رنګونه منګونه چونه وغیره پاتې وه نو د مسا سر وی نه خوړ درز سلیمان علیه السلام راولېده اوهو پیرانو ویل که مونږ ته پته وی چې دا وفات شوی نو دا بیګار به مله نه کولې ځکه دانه سړی د جومات خدمت ته هم بیګار وی دا خو کامیابی ده چې د جومات او د مدرسې خدمت څوک کوي او دې کې چې دا لوټ رالي داسې په زور بیا رالي لکه دا خو ځوان به یې هغه سړی خوش قسمته وایي چې د هغه مال په جومات او مدرسه لګي اوس دلې مسله د سلیمان علیه السلام خپم د دې خاورو سره لګېدلې وه او مسی هم د خاورو سره لګېدلې وه نو د مسا سر چې وی نه خوري نو د ده پښې دې وی نه وخوري ما تاسو ته مساله کړې وه د ابو داود حدیث دی مشکات کې دی چې ان الله حرم علی الارض انتا کلا ساد الانبیاء اللہ پزمک حرام کری دی چاگا جسے دا پیغمبرانو اخری نا دا پیغمبرانو جسے نخاوری کی گی نا دا مسا سری اخوڑا فلما خر را کل چراولی دا نخکارا شلو پیران یعنی دا خبران کدوی پا غیبو پوی دے درنگ بینوی تیر کرے پا عذاب خوارا ان کی کی تبینات یو مانا چی لازمی شی کاره شلو پیران یعنی دا خبره او که متعدی که نو بیا به داسې وی معلومه کړه پیرانو که دوی په غیبو پوهېدی ما لبثوا فی العذاب المهین درنګ به یې نه تېرولی په عذاب خوارونکي کې د دې نه معلومه شوه چې پیران عالم الغیب نه دي پیران عالم الغیب نه دي زمان پا دی ملکونی کی سوک وی پا خزی سا پیران دی سوک وی دا نرس یا دا خلق با پیراماتی او دا تاویزون برا و باسی و غبال بیا جور کردی زمان ربان پیره پا غیب و خبر نده زکا صفا معلوم شوا چل کان یعلمون الغیب ما لبیسو پی لعذاب المهین او دا دی آیاتونو ندا معلوم شوا چه پیران چه کم دی نو دا مسخر که دیشی سلیمان علیه السلام چه پیران مسخرو نو دا داغا معجزه وان دا زن صحابه کرام سا پیرانو خدمت پیولا کهو دا داغی کرامتو نو نو پیره تابه که دیشی نو زن دا مولانا دا شکر سی مرگری دی نو خلکو نو پی پاسایی نو دا کل کلی مرگرو سرا نو مساله د پیرانو د مساخر کولو په دې ځای کې ذکر شوی نو دا د الله په حکم سو په دې کې خو څه سوال ناراضي د بعض صاحب کرامو مطالعه چې کومه روایت کې دي چې پیران د هغې مساخر او تابع نو دا تسخیر د دې قسمه تسخیر بإذن الله چې به طور کرامت دې حضراتو ته ورکړی شوی و په دې کې د څه عمل او د وظیفې دخله نه وه څنګه چې شربینی رحمه الله په سراج المنیر جلد چه صفحه 16 کې لیکلي
خطیب شربینی السراج المنیر جل 6 صفحه 16 کې وای دا ابو هريره دا ابو ابن الكعب دا معاذ ابن جبل دا عمر ابن الخطاب دا ابو ایوب انصاری دا زید ابن ثابت ته دی او پیران راتو خدا دا او کرامت او صحابه او دا دی خدمت بے کولو خدا طول محض دا اللہ فضل و کرمو چه سلیمان علیہ السلام پشانی سپیران دا دی مسخر کریو معارف و تنزیل باقی چه دا عملیات و پوجہ پیران مسخر کئی نو دیکن مفتی سے ودارن سراج المنیر تفصیلی خبر کری خلاصه دادا چه دا پیران مسخر که دل که دا چا دا پارا بغیر دا قصد و عملنا ما سه دا جانیب دا اللہ نی لکه دا سلیمان علیه السلام و دا باز صحابه و نو دا دا سلیمان معجزه و دا صحابه و کرامات و پا دیس اعتراض نی او که کم تسخیر دا عملیات و پواجه نو که کفری کلیمه پا وزیفه که ویلی نو کفر او که دا کفر عملی نی کول نو کفر او کنا کفری کلمه پکې نه وي او د ګناه کارونه نو بیا که کفر او شرک پکې نه وي نو بیا دغه ګناه او که د ګناه کارونه پکې نه وي او د قران په آیاتونو مسخر کوي نو بیا خیر دی هغه صحیح ده خو بعضی جوګیان چې پیران مسخر کوي ځان یې په خوشانو ککړ کړی او په یو سمز کې ناستې مونځ اودس نه کوي کفری کلمه وایي نو دغه بیا کفر دی او کنا سره مزامیلی او غیره پا وجه بعضی خلق رات کی نو بیا خیر دی جایز دی زکه کفری و زیپا دی و نکلا خب بیا بم پکی و مساله شتا اگه دادا چه دفع دا ضرر با پی که و خزمت با پی نکی یعنی که اصاره بل پیران و رایسار کلی نو دفع سی ورولی اگه چه پیسی تی دا پا دا مزارات شو او دا سی نه چی تا دادا کروالی و پیران لگی بازار نلال سودار آولی ولی دا بیگار ده و بیگار چی سنگ پا ایسانان و مانه ده و پلانه پا بیگار ونی حکومت ونی با جول ملکان و بیگار وکن نو دا بیگار چی سنگ پا ایسان بانده مانه ده نو پا پیری بانده مانه ده او کنا اللہ و لپا خپلا تابا ور کریم او زیپا و غیره نو نو دا کزن علماء و سعی دا درسونه کم باقی دایی که ریش دون پا دی درس کم دیر شئی ما یو شاگر و ما ختم پا یو کلی کی کو نو پیران پیران نو بیا مالل که ولی پازا باوی بود ویل مکستان خفه و مال ولی خفه وی ویل تا چه دعا که ختمو که نیسانانو لیکه و پیرانو لینکه مال زماد صلاح و شو ویل چه چر تا ختم کم یا اللہ پیرانو نیسانان طول تا هدایتو که ویل خوشحالی ویل مشاگردان نپازا بای ویل من تا دعا نکه و نیسانانو تکه ندائی زمان کتکوڑ مولانا عبدالخالق نور اللہ مرقدهو دیلی علیم و استاز الکلو بخاری شرح هم لیکلی غنیت القاری نو اغا سم دیر جنات با او دوکونه بیم تیویلو نو مولانا عبد شکر ما تا سند می داده اغا پا باجور که زمانگی راو نمی کلی ده زمان ده کلی خواهتا ده نو پای که راو مولانا و فضل حق داغا نمو ادا که کور بابا شاگر دو نو اغا الاپی می کرلیو او پی میرا ټول اول دی سپینو جامو والا سړی رالو سپین پټکی والے دی او ماته چې مولوی صاحب ځان له مې د څه خبره ده مال سعید غیکا ویل بیلې کړو ما ویل چې زمونږ واده درې دوراج تم واده به ته د کټکوټ په خوا باندې ور روانو زمونږ هلکانو په کټکوټ مولانا د ګټو ګزارې وکړې اوس یې هغه ډولۍ مې سار کړې د واده وی سار دی او پیران یې ټولې سار کړې دي استا استاد دے کتا نوات لوارشی زمان دے والکانو بی قلطوب کڑے دے زمان دا وعدہ ازاد کی علمہ اللہ با شما جانے بے بدلی کڑے بابا خوالا چلانو ما بابا تا میں چی قصہ اکڑا غیر دروگوی بڑا تا تیرین خبر علمہ جینا مالا پیر ایرا غلے او سوال ایرا تا کڑے ازا ازاد دینو او دا غیر والا بے ازاد زمان دا غرن آفا مراور ورطاوی مشهور کلی ده کنال راک بادا خو آغا طرف خلق و زمان با جول ده یورو نی زوالو که اوما بیخی چڑی توب زمانه و مراوری تا تلیو ده جمعش پاو نو طالبان و تا غط غط کدامان مولا و قندار مولا او ده مراوری مولانا نبی سبقونو ولو ده کتکوڑ بابا شاگردانو نو ده جمعش پاو یا طالب و زرادی زنجانی ولو آغا من دکلی
چې منډه کړې طالبانو را ونیو مونږ خو د حقیقت نه خبر نو چې څه شی دی نو چې راوي نو څملاسته نو مونږ الولې وایي په ده کله کله د جمعې په شپه پیران راځي چېرته سیند ته وانه چي ځکه هغه مرورې کلی د سیند په غاړو نو چې هغه څملاسته نو بیا خبرې شروع شوې طالب د زرادۍ زنجانی او هغه غټو طالبانو سبی په صادرا کې په سلم کې په قاضي کې دا مسالې چیړلې نو بیا معلومات وشو هغه طالبان ویل زمونږ کشمیر کې مدرسه ده او زمونږ چوټي ده راغلي وو غټ مشران طالبانو یو پکې شهزاده او د باچا زیو یو پکې د وزیر زیو نو هغه طالبانو ته بیا تپوسونه کول چې تا دا ړنده ولې په عذابوئ بیا دا خو مونږ نه په عذابو خو ستاسو ملاقات تمبانه جوړه شي نو په درا شو تاسو ته خبرې وکړو او ویل دا خو نور پیرانو سو نو هغوی نیولې او سیند ته اچو نو واجه نو باچا صاحب وایي دا وزیر صاحب زی ویلې دی باچا صاحب زی هغه ونیول او پلار ته یې ویلي اوس هم زمونږ د کشمیر په جیل کې دي چې څه دی له عمر خود دا مسلمان واجه نو عمر خیر خود د قید سلام پی کړی دی لو سما په جیل کې دا موږ نه پازا وو نو بیا ته طالبانو ته پوس وکړ چې کټکول بابا نه خبرې گئی کنه وی خاتل وی خاتل ال بیګا دا غس شپه وا اول ته اوس زمونږ یو ګډې طالب دی ور زور اور سړې دی په زولې کې جمعات لزان سوړي ګډ دی رشتہ زار سره په زولې کې وانی چې راځه ګډې مانځل زو نو د کټکول بابا باره کې پیران وې تل څه زور اور سړې دی زمونږ یو ګډې وسه طالب دی او غزان سره په زولې کې جمعات لوړي به دې شپې پورې لګیو نور ډېرې قصې می سه وکړلې نو دا د هغه هغه قصې می سه وې نو بهرحال دا جناتی خوزن ماسی دا اللہ پا کرم معجزہ و دا سلیمان علیہ السلام او کل کراماتی او کل داسی وشی چی اغا دا دمون پا زریعی خوک غلط دمون او نو اغا غلط دمون بیمان دی لقد کانا لسوئین پی مسکنهم آیا دا سورت نم امرالو او دا دا تخیف دنیاوی نمونه دا لقد کان یقینن شته دی دا سبا والو دا پارا پی مسکنهم پا زید حسی دود دی که نخا جنتان دی لدو قسم باغونه خی او گست طرف تا او طویل مخری دی رزق در وقت بلنا شکر و باسی اللالا بلدتن طیبا و تن پاک مزیدار دی و رب غفور او رب بخون که دی پارزون دی اراز و کسری نمل که اراز تیر شو چه دستور عبادت کڑیو شرک کڑیو نراوم لگ پدی سیل العریم سیلاب دا بند چاکم ڈیمی جوڑ کڑیو او به باندې کړي وی اډین پر اخلاص او بدلناهم بدلم کړي دی لرا ای جنته هم د دې د دو قسمه باغونو په واس کې چې مخ کې د خار په یو طرف بل باندې جنته نه دا مشاکله ده دا قسمه باغونه زواته او کولین خامد چې خاوندان د میوه بی مزیو و اصل نو غزان و شیه من سیدرین قلیل او سشه ده بیرو لو چاغم لگو دکا سیلاب چرالو ناغا باغونه ټول سکڑا شو او بی غزان او دارنگی بیر و کرکنی او جاڑی دا پکی وشو اغا می وجات ختم شو دام بدلار کرا دیل را پس اوام دکو پرد دی و حل نجازی او بدلار نور کرو مگر ناشکر اللہ ندا داغی سبا والا واقع ربط هر کل چا اللہ سبحانه حال دا بازی شکر کون کو دا نعمتونو ذکر کو وست پس حال دا غچا ذکر کئی چه دا اللہ دا نعمتونو ناشکری کرد و سبا والا دا دا مشر دا قبلی نوم اصل عبدالشمس نومو ابن کثیر پا دباندی اگدا پا ٹیلی کلی او دا داغا مشر چه کمو نا داغا شعر را نقل کری دی سیم لکو بعدنا ملکان عظیما نبیون لا یرخیس فی الحرامی زمان نارست با یولی حکومت تا دس نبی راشی چه پا حرام کی اجازت بناور کئی او بیا یسام احمد علیت انی ما باسنا دلی گلن رست یو کال جان دیوه او ما امداد کرده وی او بی اخیر که او مطای سر پا کونو ناسیری هی و ما یلقاه یبلخو سلامی وی کل چه دغا نبی رالن امداده و کئی سوچ و سمیلاشن زما سلام ارتا و رسوی
نو دا غا دا مخکی ندا خبره کرده و چا سبا چه دا دا قوم مشرو بیا دا دا قوم دا پار دا نومی خودلی شو دا دا من دی دولتمن و دا اقتدار خواهن قومو چه پسوون و کلون و پوری دی دیر جاه و جلال سر حکومت کرده و تفسیر العثمانی بل تا تون طیبا دا کلام مستانف دی چه خال مزیدار دی میوی پکی دیری دی خورا پکی نی زهریلا شینا پکی نو مجاید وی چه دا سانا و قرطبی مپسیرین ویلی چه دا سانا یا من تدری پر سخلری ما عریب مقامو بی قائلی کلی دی چه دا غا علاقه سهرا سانا تنیز دیو احرازی سو نداغی عبادتو کدستور دنور سیل العریم راو میلے گا پدی سیلاب دبن تفسیر الاسمانی نن سبا اور تڑی مویلے کی گی معارف القرآن نو دا داغی دا عذاب ذکر وکن دا دی نور معنی اشتا دے چی سیلاب می پی راولے گا نو یو معنی دا دا چی سیلاب می پی دسیشی راولے گا دا میاه دو با سو کئی دا غوادی نو معارم سو کئی منگا کوری پا کلان دی سلی وکلی و با زورو کنو بند آوش لید او سو کئی چال ماول غریز سیلابی او با خب بارحال دا دغا دا عذاب سیلاب نو زاریلو نو کمونت بوتو تا چوره سی راقیم دا زان سوش کلو او ملک بیا دا واسی شال پاتی شو او بیا پا کی کرکنی و دا شین او بس یقینانشتا دا سبا والا و دا پارا پا زید حسی دود دی کنا خادیل دو قسم باغونو کی او گست طرف دا خال او ویلی مرتخری دی رزق دا روخ پلنا شکر باسی غلا بلدتن طیبا خال مزیدار چمکدار اور رب بخون کے نو دی احراز کو راوم لے گفدی سیلاب دا بان سیلاب دا اوبو سیلاب دا غوا دی او بدلم کردی لرا دی دا جنت دا باغون مقابلہ کی دو قسم باغونا دا غزان و دا کرکن و بس باغو خو مشاکلتن و تباغو لے خواندان و کل دا خرا خانتین چی بے مزی و خان فکنو واسلین غزانو دا پشار و زینو کراخی جی و شئین آسشه و من سیدرین قلیل دا دا غنا دا بیرونا چا غم لگیوی او دا بیرم پا دو قسم دا بیر آغی تاویلی کی گی چا غا میوی کئی او یو آغا جان ورطاوی چا سی از غی پا کی میویم پا کی نئی دا بدل ورکا من دیتا سوا دو کپر دی من بدل ورکا مگر ناشکر تاگر زولین دی او پا میند کل آغا کی چبرکت ما چلی او پا دی که شام کلی ظاهر آمن و خوشحالی و اندازه کرده مو پا دی کسی رابطار ویلی مرتا زی پا دی که لعالی دشپو دورازی آمینین آمن و آلا ندی یا با زبان قال ویلی یا با زبان حال ال ایرابا لروالی و که پا من دا سفرون زمان کی نظلم و که پزانون خولو نوم گرزال دی لرا حدیث قسی میسی و مزقنا هم آتس نسن کردی لرا کلم و مزق پفورتس نس که دو یقیناً پا دیکن اخی دیدار غر صبر کون کی شکر گزار دفارا سالورم خبر دباب یقیناً رشتی نکو پا دی ابلیس گمان خپل سر عراف وم آیات کی تیر شیو ولا تجدو اکثر هم واللسم آیات کی ولا تجدو اکثر هم شاکین چیزیت و موحیدین بینموزی رشتی نکو پا دی باند ابلیس گمان خپل نتابداری اکردی دی ابلیس مگر اوڈلی دی ماندارو نئی دی ابلیس تفارا پا دی من سلطان سغلبا مگر چی بیل کو آغا سو چی ماندارو پا آخرت دا غا چانا چاگا دا دی آخرت نا پشک کی دی عرفتا علا کل شین حفیظ پارشی بینی کران اوالا دا آخر سورت پورے دا درین باب شو او پدے کے ٹول ٹال خلاصا لس قبری دی اول پدے کے بندوال دا غا طریقو دے چی رسی گی شرک دا او اغا سالور طریقه وی ما مخی ویل مخی می شکل دعوت سورت زکر کولا چه مستقل مالکانم ندی دبرخ خواندانم ندی وما لهو منهم من ظهیر او امدادیانم ندی ولا تنفع شفا او دزور سفارشم ددی قبول ندی نپی ددی خبر اکللی او بیاد دینا بعد
چه دغه د اجز د دې ذکر کدا غ طریقو چې موزیک دې شرکتا دارنګه د ملائک عاجزی ذکر کړه حتا اذا فزع عن قلوبهم قالوا ما ذا قال ربكم قال الحق دا دمه خبره شو به دلیل عقلی د فصلیشتم آیات کې درې مخاوره قل ما يرزقكم من السماوات والارض ندی بغلی شی وقل الله یو الله دې او به د دینه بعد اس بات رسالت ته فاتی شاعت کې او دارنګه سلور مخبره وما ارسلنا کلا کافت الناس بشیرا و نذیرا اویا فاتی شاعت کې اویا صداقت تو قران دی په یو دیش کې پنځمه خبره فرمایي چې وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القران ولا بالذي بين يديه صداقت قران دی چې دی په ایمان نه راوړي او دارنګه شپږم خبره اثبات قیامت کوي او په ما بین د دوړو کې ته او دارنګه درشم آیات کې به اثبات قیامت کوي ولا ترى الظالمون موقوفون عند ربهم او سره تخفیف هم دي بیا د دین وروسته دوه درشم آیات کې دا دغه وما خبره د تبری د داله او د یو بلنا وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار بیا د دین بعد اتم خبره د تسلی نبی علیہ السلام لا فصلور د شایات کی وما اسنا فی قرية من نذیر الا قال مطرفوها نتمخ پکیگا نور نبیانو پسیم دغه سی خبره کړي وی او بیا نه هم خبره زجر مشرفین ولا دے مشرفین ولا نهایت نه دا خصاصت د دنیا دے فصلور دیر شمایات کی وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا الا من آمن وعمل صالحا او بیا دین بعد لسم دلائل عقلیه دی دلائل دی دا پار دا توحید قل ان ربی ابسط رزق لمن یشاء ویقدر وما انفقت من شیء فهو یخلفه او بیا اخیر کے تدینا نفی دا شفاعت قهریه دا او زجر دا منکر زواجر بے شروع دی زجرن دی منکرین دا رسالت دا قرآن و دا آخرت او اول سر دا اخر سال دا اول سالگی سنچ سر کی وصول اربعو نو پا اخر کی دا وصول اربعو دا نمانون کو دا پارا زواجیر ویوا راو بلی آکسان چی خیال پی کوئی دا لیهاو سوا دا لانا وعددار ندی پاندازد زرے براسمانون کی نپکت از مکا کی مطلب مستقل مالکان ندی استقلال نئی او دارنگی دیما وما لهم نیدی لرفیهما پا دیزم کاسمانونی کمی شیر سبارخا نو برخم نیدریم نید اللہ دفار ددینا سوکم دادی نو دقانان و زمیداریم ندی سلورم نپا نور کئی سفارش پا دربار دا اللہ کی الا لمن مگر داغ چا دفار زین اللہ چا اللہ ورطا اجازہ وکی حتی ازا فزیعا دا ما قبل مضمون نا دا حتا دا انتہا دا غائے دا کله چې الله په اسمانونو کې یو حکم جاری کی نو په ملائکو باندې رعب او هیبت راشي نو تر ډېر وخت پورې دی په رعب کې چې کله دا یې رتن لري شي نو لاندنی ملائک باسنو ته وایي چې ما ذا قال ربکم رب څه فرمان را لېږلې نو پاسنی ملائک وایي الحق نو سفارشم نشی کولے او دارنگی روب و حیبتم پیرازی حتی تردی انتظار کئی دا ملائکا چیزا پوزی آچری را لرکڑیشی دلون دو دینا او بر اللہ او پرمان صادر کڑی نو قالو لاندنی ملائکو ای مازا قال ربکم سویلی دی رفستاسو نو پاسنی ملائکو ای حقی ویلی وهو العلی الكبیر اللہ دو چت صفتن والا لوی دے پزاد وهو آسوک رزق در کئی تاصل دبر آسمانو نکت از مکینا ندی بغنی شیوے اللہ
دا غا دلیل اعترافی مسکت للخصم من یا تاسو خام خواب هدایت یا پا گمراہ اخکارا کیو دے تاریزو کن کنی نو من پا هدایتی و تاسو پا گمراہ ہی وی ویوا تاسو نتا پوسنکی گی دا غا چی منگی جرم کن از من ننکی گی دا غا چی تاسو کوی ویوا جمعالی باو کی پا منزم کی رب زمن بیا با پت حراولی پا حق حقلی دلیل وول پتاہ العلیم اللہ پت حراوستن کی او پویا دے دا سمرد دلائلو ویوا راوخی ویماتا کسان چی پیوستا کریم دی دا اللہ پسی شورکا حصہ داران کھلا ایچرینا اللہ ضرور د حکمت والا صداقت رسول وما ارسلنا که الا کافتا للناس دا ارسلنا که دا کد زمین ندا کافتا حال دے او کافتا پا مانا دا مانعان دے وما ارسلنا که او تم نیلے گلے منگ نیلے گلے تالارا الا کافتن منکون کے دپار د خلکو د گناہونو کافتن کپا یکوپ منکون بشیر و نزیر لیکن زیادت خلکون لا یعلمون نپویگی نیو معنی داشوان بلا معنی داشوان چه داد دی لست لی ناس نحال دی و مقدم شوی دی پی و ما ارسلنا که و من ندی لی گلی تالا را الا مگر لی ناس دا پار دا خلق و کافتن پورا معالمی پیغمبری دا طولی دنیا دا پار پیغمبری دره ما مانا چه دا کافتن مفولی مطلق دا فیتوار دا موصوف مقدر من نده لگل تالا الا رسالتن کافا مگر دسی پیغمبری دا چه پورا دا دا طول خلق دا پارا تالمی پیغمبری بشیر و نظیره لیکن زیادت خلق ننو پویگی زجر بینکار القیامت وای کلبای دعواده دا قیامت که یه رشتونی جواب تاسل امیاد ده و رزی ده چه نشرسته که دل دین و سات او نمخ کی که گئی سر عرب سلور دیش که دا مضمون تیر شیخ سال و جواب ما کرده زجر وای کافران ایچر ایمان راوڑو پده قرآن زجر مریضینو دا قرآن لا نفاغا چه دا دینا مخی تخویب ولا تراکتوی نکل ظالمان ادرولیشی پنی در اخپل ادرولیشی و بایی پنی در اخپل واپس کهی با بازی باز تخبرا نو با یا کسان چه کمزوری کلشی و آکسانو تا چه زانی غرد گرن لیو لولا انتوم کنوی تاسن لکننا مومنین نوی با منگی ماندار نو با یا کسان چی زانی غرد گرن لیو آ کسانو تا چی کمزوری کری شیو آنان صدر ناکم من من کریو تاس لرا ده دایت نانا بعد ہی جاکم کلچ رالو تاس ده دایت بلکه وی تاس مجرمان نو با یا کسان چی کمزوری کری شیو آ کسانو تا چی زانی غرد گرن لیو بل مکر لیل و النهار دا ازا پد ما پل پیهی تا دے اصل عبارت دسی دے بل مکر کن پی لیل و النهار ستاس تدبیر و دش پیو دو رازی چه من تا با ما مرکو چه کپرو کپا اللہ و گزو اللہ لرحی صداران و اصر نن نداما دے که قیده ما ویلی و داد از دادو ندے پتا با کخ پیمانتیا کارا با کخ پیمانتیا دا قیامت گن منازل دینو پا زنکی بے پتائی زنکی بے اخکارا کئی کلا چوین عذاب او با گرزولی من توقو نفس تونو دا کسانو کی چی کافران دی بدلا نشور که دے دی تا مگر دا عملونی چی دی کئی زج مطرفین اللہ من ندر آلی گلی پیس یو کلی کی راون که مگر ویلی ماردارانو دی دی نو دا مالداری دا وجه نا انکار کئی من پاغا چه تاس پی لگلی شوی وی بیهی پاغا کافرون کفر کون کیو او ایر بدی من دیرو پا مالون و اولاد و پا اولاد کی او نیو من بمعذبین عذاب کری شوی وی او رب دلیل عقلی ده او پراخی دا رزق و تنگی دا اللہ صدا نتول تکبول که وی رب زمان پراخی رزق چاله چه رزاوشی و تنگی رزق لیکن زیاد تخلق ننو پویگی وما والکم ندی مالون استاسو ناولاد استاسو پاغ طریقات و قرب کم چه نزدی کی تاسو لرین دا زمان پا دربار کی زلپا پا نزدی کتسا
دیتا مفول مطلق من غیر لفظی ہی وی نو ما اموالکم ندی مالون استاسو نا اولاد استاسو فاغ طریقہ چی نزدی کی تاسو لران اندنا زمن پا دربار کی ظلپا قربتن بشارت لیکن آسوک چی ایمان روڑ عمل صالحہ کئی دی لرا بدل دو چند دا دیو عمل بدل بچو چو زلور کرشی سبب دا عملون چی دی کڑی او دی پو بالا خانو کی آمینون پا من کی بری دا قرآن قانون دا دے چی بشارت ذکر کی نور سر تخفیف ان ذکر کئی آک آسان چی کوشش کئی پایتون زمان کی آجز کون کی پخپل خیل اللہ لرا دا کسان پا عذاب کی با معذرون حاضر کریشی دا بیا دلیل عقلی روار رب زمان پرا خیر رزق چال چی رزاوشی دا خپل بندگاننا آتنگای رزق ومان پاکتم اغا چی تاسو لگوی دا سشینا پا وی خلیفو اللہ بے عوض در کئی نمال لگوا عوض بے اللہ در کئی اور اللہ غر رزق ور کولوالا دے اللہ بے عوض ور کئی ابو حریرہ سے پنقل حدیث دے چہر سار دو ملائک را کزیگی آیو داوی اللہم آتی منفقا خلفا اللہ ستا پا دین چی سوگمان لگئی تولا عوض ور کا ابل ملائک وی اللہم آتی منفقا تلفا اللہ ستا پا دین چی سوک مال نلگئی دا بخیلت زی نا اللہ مال حلاکا او دا کارا خورا دا چی ملائک نورانی مخلوق دے دا غی گف او دا غی دعا خیر قبولی دی نا دا عوام خلقوی وی دا سخی او دا بخیل پا یو رازی ختمی گی خود سخی آغا پا دین لگی دلی او بخیل یاوی ٹرک آوکتے یا دکان چاسوی یا سم مصیبت ورطا جوری نو دا غم دا غشی یا حکومت تی مالونی مولانا روم وی پدے باندے یا خدایا من پی کان را دے خلف یا خدایا من سے کان را دے تلف وی اے اللہ چھ سوک ستا پا دین مال لگئی عوض والا ورکی او یا اللہ سوکی چھ بچ گئی نی ورکی نمال حلاکی خو پدے باندے مفتی سے فتوہ صادرہ کڑے دا چھ کم خرج دا شریعت موافق نئی نداغی دا بدلی عوضم نئی ومان پختون دا آغا خرچه دا چه دا شر مطابقی آغا چه تاس خرکوی دا سشینا لای وزر کئی و خیر الرازقین اللہ غرا رزق ورکون که دے تخویب او زجر دے منکرین دا اصول اربعا ولا ولی توحید نمانی قرآن نمانی پیغمبر نمانی قیامت نمانی و یو معاشر هم کل چرا جمع که اللہ دیل را وند بیبوی ملائکو تا احاولای ایدا کسان یا کمو کانو تاسل را یا کم تاسل را کانو یا بدون چه عبادت کو اللہ تا خو خفت ادا خود داغ خلق و دا شرمول دا وجه نبدا ہوئی مغیبا سبحانک پاکی دا اللہ تعالی اب انت ولینا تزمگیم دادی سواد دینا بلکہ بل کانو یا بدون الجن بلکہ دے عبادت کو دا پیرانو دلے دا پیرانو نمرات سرکش پیران دی چی شیطانان دی ادا ما تاست سورہ نساء کی ویلیو 117 کی چی ای ادون اللہ شیطان مریدہ چی سونا شرکونا دی نو دا دا شیطان پلم سن باندی را غلی دی زیادت دی خلق و نبیہم پدے پیران مومنون یقین قوم کی دی نن رزاکتان ندی باستا صدفار دا باز دنا پی ولا ذران دا ذرار ونقولو او اوبویو آکسان تا چی ظلمی کرے وسک عذاب دور آگا چی تاسو فی درو جنتی آکا کولا و زجر منکرین دا قرآن لا کلا چلستلشی پا دی آیاتون زمان بینات واضح نوائی نده دا مگر سڑه دی چی رادلری چی والی تاسولا نمکرین قرآن و رسالت دولو لزجر دی دا غنا چی عبادت اکو پلاران استاسو اوائی ما حازان ندی دا اللہ اکم محتران مگر دروغ دا زان جوڑ شوی اوائی کافران حق تا کلچ اور ترالو ان حازا اللہ سعر مبین ندی دا مگر جادو کارا من ندی ورکڑی دیتا من کتب سے کتابونا چی دی درس نکی آنم دی رالے گلے دیتا مخکستان من نظیر سو کی روان کے عرب کیا دو پیغمبران دا غلینو او دا دین مخ کے دا عیسیٰ علیہ السلام
او د پیغمبر علی السلام زمانہ کی دی زمانہ کی نو راغلی کنه اسماعیل علیہ السلام الله پیغمبر کړو هغه عربی و داغه اولاد به عربی و خپل عربی نو خو به اولاد داغه ټول عربی شو نو دلته زمانہ د فطرت او 1500 یا 1500 شپته کال نو فرمایي چې ما اتنا هم من کتب منور کړی دي ته کتابونه چې دی درسونه کوي نو را لګلې دي ته مخکستانه من نذیر سو کی روان کې بیا قبل کو یا دلیل د ختم نبوت شو او در جنتیا کړو آکاسانو چې مخکې دې دی نو نه دې رسیدلی دا موجوده لسمی سے دا غتا چې موږ ور کړو اوی تا خلق کوئی پخوا وسائل کم نو پخوا چ وسائل کم نو الله مکه والا د پخوانو خلق لسمی سے تم نه رسی نو معلومیږي چې زور طاقتم ډیرو وسائلم ډیرو او ما بلغو نه دې رسیدلی دا موجوده خلق لسمی سے دا غتا چې موږ ور کړو نو درو جنې پر رسولان زمان سرنګو نکیر انکار زما نو او یو دا خیر کې دا طریقې د تبلیغ دی انما اعزکم بواحدا زواز کوم تاسو ته په یو خبره الکو ډېر خبرې نه کوم یک بات بس یک کلام واحد هغه دا دی ان تقومو لله چودر گیا لالا دو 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 جرگاو کئی فرادا یو یو سوچو کئی بیا فکرو کئی ما بی صاحب کم من جینا نشتی پا مرگریستا سچلیوان توب صاحب نا مراد نبی علیہ السلام دے زکا مکہ کی عمر تیر کڑے و دے ملک وڑو کے لیے شوی نہ دے دام اگری رون کے تاسلا مکہ دا عذاب ساخنا دیم زل قل اویوا ما سالتکم ما موصولا اگا چی غالم ستاسو نسا جرن اگا دستاسو دا پارے زکا ہر نبی تبلیغ خیراتی کڑے چانے سو غختی ندی کتا سن سو غالو فلو ولو لفی کاثر والی زمار تا ضرورت نئی ان اجریا ندے اجر زمائی لا علی اللہ مگر پا اللہ دے والا پارشی دے شہید گوا و این ربی رب زما یقصف بالحق اشتل کئی پا حقا علام الغیوب خفوی دن کے دے غیب دے او اشتل پا حق کئی سمانا حق رالی او باطل پی ولی یلقیه و انزل الیه یک تمثیل ہے چې یو دون شهر اوالی او نازل چیز باندې ورا چې هغه ټوټی ټوټی شي نو دغه رنګ د حق په مقابله کې باطل پاش پاش ہو جاتا ہے هغه زر زکیږي خورور کیږي یو رب زمائشتل کوي په حق حق رالی باطل پی ولی علام الغیوب خو پیدون کے د غیب دے وی ورال حق و ما ید الباطل و نشرو کی گی باطل و ما یعیدون اعادہ کی گی فدے باندے مفسرین لکی مدارک لکی چی ابدا او اعادہ دے صفات دے جوندی ندا باطل مل دے ختم شوے دے ننے ولزل شروع کی گی او نی دوبارہ اعادہ کی گی ولی لئن لبدا والاعادہ میں صفات الہی او باطل ختم شوے پینزم ویوان انزلال تو کزو گمراشم فا ایدہ ما زلو علا نفسی نزو گمراہ کی گما پخ پل زان تاوان میں دے زان دے او کہ ہدایت میں حاصل کرے نو پا بی ما یوہی الی ربی پا دے وجہ چوہی بے قیمہ طرف زمان اللہ علی دن کے قریب نیز دے دے تخویف اخروی ولا ترا کتوی نیز پزعو کل چی پیرا کشی پا وقت درا پورتا کے دلو کی قیامت نو پلا فوتا تخت دل باولا نئی چرا پورتا شو نو پلا فوتا مدارک معنی کئی فلا محربا او دارنگی مانا کئی قرطبی فلا نجات اخلاص بنائی ماجدی کے عبد الماجد سے فرمائی نہ جائے فرار ملے گی اور نہ اللہ سے بچ سکے گی نہ بد تخت سے پیداش اور نہ بد اللہ دا عذاب نہ بچی ولا ترا کتوین مخاطبہ کلا چدی پا گبراڈ کی شی پورز دا قیامت پلا پوتا نبی پوت کے دل تخت دل دی لرا او خیزو او بنی ولی شی من مکان قریب دزین از دینا نبوی آمن نبی پا ایمان پا دنیا کے معتبر دیلتا ندے او با ایمان راوڑے پا دے قرآن
الله وی وانا لهم التناوش د کوم زینا بشی دیلا راخستل د توبه من مکان بعید د زیلرینا تناوش تناول تا وی نو مدارک معنا کوي چې توبه خو په دنیا کې قبلی کی چې وی باسا نو د قیامت نه به الله سره وګدی توبه به پیرالی بیا خالتا نئی او دغه معنا کوي ابن کثیر تعتی د ایمان دی ایمان بولد کم زینا راوالی بیا ایمان خو په دنیا کې راولل غواړي او قرطبی معنا کوي راجات نو د کم زینا بدیل رشی تناوش واپسی د مکان لري نه ځکه بیا خو اخرت د اخرت نه دنیا ته سوګ نشی راتلی او حال داده وقد کفرو به دی کفر کړو پدے من قبل مخکد دینا و یقذ و یقذفون و یشتر کئی بالغیب پا غیب من مکان بعید دزل رینا غیب نا مراد گمان دے ندید اخپل اوی بچی سن دنیا کی خیم ادس و فاخرات کی خیم و یقذفون بالغیب دیشتر کئی پا غیب پا گمان سا من مکان بعید دزل رینا و حیل بینهما احاطب و شد دی پا مینس کی و بینما اشتهم او پا مین داغو کی چی دی غاری کما پایل بی اشائی من قبل سنگ جدا تو قشی و دی دا دلائیزو سرا مخ کی دا دینا چا پا خانی سنگو اگو سا کما تو قشی و نابا دا دی سموشی انہم کانو پی شکی مریب دی پا شکیو دسی شک جاغا دیر شکو سورت خلاص ادین چلورم حصہ دا قرآن شروع ہوا دا سورت ممتاز دا قرآن دا نور سورتوں پہ یو سو خبرو باندی یو قسم پراتلل دا قیامتو دیم رد چلور طریقو چی رسیدلی شیرک تا آدرین واقع دا سبا والاو وا چی دا پہ نور سورتوں کی نئی دا دلی دا سالورم خاص انعاماتو پہ داود و سلیمان علیہ السلام او پیزم نا پیوی مغیر دا پیرانو نوشو چی سلیمان علیہ السلام وفاتو او غیب آزیری کولو بیوی علی کمن پا غیبو پویده نا دا عذاب کی بمبخ نتیرہ ولی واخر اللہ